کله کله باسي خلکو له بدیسین کې سوال پیدا شي موږ د کوم مولا خبره ومنو اې دې عالم پټګره دا غم دی دام صلی الله علیه وسلم وی اغم وی دام په جمعات کې ناس دي او غم ناس دي نو معاذ بن جبل فرمایي چې ان علی الحق لنورا په دې قران او سنت باندې په دې حق مسله باندې الله عز وجل ورنه خودل دا ار سړی دا پیژنې دا باندې ټول خلکو ختم دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت لنږدې وخت کې هیڅ کور په پات نشي برابر خبره ده کدا بنگله ده برابر خبره ده کدا د خټو کور دی برابر خبره ده کدا خیمه ده الله عز وجل په قران ور داخل کی ته دا عذر وس نشي پیش کولای چې زور باندې نه پويږي لکه څنګه چې په دنیا کې د بارګین والا نه پښتنه کوي د زرګر نه پښتنه کوي د رخروش نه پښتنه کوي د سراب نه پښتنه کوي د خریدار د سمکه نه پښتنه کوي دغه شان هغه چاله ورشه چې هغه تعالی په مسأله کې دا خبره ذکر کړله چې قال الله عز وجل او قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فصلوا اهل ذکر دا معنا ده تاسو چې کله مسله دی عالم خاله وروړي دی مفتی صاحب خاله وروړي په سوال کې ورته دغه خبره ذکر کوي چې دې مسلې سره مخامخ شوم ما باندې د مړي پروګرام راغی ما باندې د خادي پروګرام راغی ما باندې د تجارت پروګرام راغی په دې کې د قران او سنت حکم څه دی هغه بخمه تعالی چې قال الله عز وجل او قال رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به تعالی نشي ویلي چې هغه مولا سي په کې دا ویلي متأخرین په کې دا ویلي متقدمین په کې دا ویلي او کوم مولا په کې دا ویلي بر مولا په کې دا ویلي جواب مطابق د سوال سره نشو ما تا نه په دې سوال کې نشي پوښتنه کړې دا چې قران او سنت الله رسول په دې حکم کې مال کم ارشادات فرمایلي دي او ته مال د مولانو خبرې ذکر کوي موږ د مولا بیزتی نه کوو د مولا مثال د شیدل ک بجلی موږ په دې بجلی باندې هغه خپل مقصد نظر رسو د بجلی قدر کو چې مقصد د پیور شي د محفوظ کې کېږدو پاکورا پاکوي چې کله به توري مثال بيتري کمزوري شو هغه ورته قوي کو خود نشي نه کو چې سلیریش کې دې بجلی نه تاویګ ورا تاویګو او مقصد زمونږ نه پکې پاتې یره دا صاحب چې سلوي کړي د ما قسم په 10 باندې سار منځ کړي دي کله دې وخت به کات کړي په دې بل په ولاړ ولې د مجرمو خلق په وقت باندې هغه طالبین او مطالب مدري چې هغه په سنب کې ناکامي حدیث کې راځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صلوا دسی منځو کې لکه څنګه چې زمونږ کو د نبی کریم علیه الصلاه والسلام ملګری صحابه کرام هغه صحابه کرام چې د اهل سنت والجماعت اتفاقی فیصله ده د ابو بکر نه ولي تر وحشي رضی الله پر دا ټول جنتین دي او کچا په یو صحابي سره په زړه کې د زری په اندازه ورانه ولرله سړی زندګ د کافر کیږي هغه خو پیغمبر لکاته موت بچا لګو موت به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث لګو علماء په دې باندې مستقل کتابونه لیکلي کتاب الصلاه بابونه ذکر کړی دي کتاب الصلاه باب فی الصلاه المحدث الكبير امام الباني رحمه الله کتاب په ولیکو درې جلد صفه صلاه النبي صلی الله علیه وسلم مختصر سو یو جلد په پښتو کې زموږ استادو د دې علاقې مشر مفسر شیخ عبد السلام رحمه الله هغه تقریبا سره پاسه 200 احادیث را جمع کړي دي موږ احادیث پرانا کې هغه کې وګوره چې اي پیغمبر چیرته یوځای کې موږ کړي چې په او چته کړي دی وا دا بل دا کړي نه موږ د دې بل سړي په ذکر نه روانيږو چې رسول الله فرمایي صلوا كما رايتموني اصلي او كما قال څنګه مونږ چې کوم په دغه طریقه باندې تمونځ وکړه چیرته وخت به او چته کړي زم سره مارا موږ په او چتي کو په پنځل اسپاري دی کې ویلي پنځل اسپاري په دې بل کې ویلي نه دین باندې ځان پویا کوي حق به موږ په خلق نه پیژنو خلق موږ په حق باندې پیژنو ته د شمو چې مولانا صاحب دا خبره کړې ده جناب شیخ صاحب دا خبره کړې ده جناب پیر صاحب دا خبره کړې ده پیر صاحب دې دیو که شیخ صاحب دې دیو که بل صاحب دې دی دا ټول ډول په قرآن او سنت باندې وته لکه خبره دې سره برابر وا بالکل موږ بس احترام قدر دې کو که برابر نه ور سره خپل کار کوي حتی تر دې پوری رسول الله صلی الله علیه وسلم په ارشاداتو کې دا راځي چې یو سړی بدعتي دی هغه د قرآن او سنت سره په دښمنۍ کې واقع دی او تا دغه احترام وکړي د اسلام جرړه دی وسته وغیرہ ختم کړه دعوت دی ورته وکړي خرچه دی ورمانه وکړه پښتنه دی ورمانه وکړه امام شاطبی رحمه الله په الاعتصام کې لیکلي دي چې په کومه لار باندې بدعتي را رواني لار جدا کا یا بدی واړی یا به تبرېږي کې شکونه واچوي الکه دې له زوتی له مزه سلف په دې باندې تصریح کړی دا وې زمنګ اولادونه چې د ټنګ ټکور والا سنکینی په غیبه نه خپه کیږي خو لیکن د بدعتي مولا په مدرسه کې چې داخل شي د بدعتي مولا په درس کې چې داخل شي د بدعتي مولا سره چې مجلس وکي دا ډیر ضرر لري په نسبت سره حق شي لکه ځان په دې په اول پکار دي کوم خود ساخته نقشه چې تارا وړي دا ما را وړي دا اغل لري کوا شپګما الله عز وجل په سورې نحل کې دا خبره ذکر کړې ده د مشرکینو په عقایدو کې د مشرکینو په صفاتو کې الظلم الى الموت تر مرګ پورې دوی ظلمونه کوي جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې وفات کړي په منبر باندې ناس دي او دا خبره وکړه چې چا ما باندې قرض راشي والي چا چې ما په چا باندې کوم خبره کړي تیرې میرے وال مال شي دي مانه والي صحابه کرام ټول خاموش وو به ویل چې دا انسان مال ډیر محبوبي
اسید رضی الله تعالی عنہ ورته اوچت شو ویل یا رسول الله زدیواله وراش انتقام والا په دې ملګرو کې شراوا وخت وسما کمی سوچتو باغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کمی سوچت کې خو دې تشنه ورته کلی کې غاړه تی واخستا مقصد دا چې اخري ملاقاتونه دا غو پیغمبر دا خبره ولي کوي چې په ورځ قیامت ګور دا به ترتمونه دي په ورځ قیامت موږ د نیک عمل موږ نه خستل کېږي او دې انسانانو لور کول کېږي حتی تر دې پورې محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم چې کله وې دې یو ګډ دې د خکر والا دې به خکر په دې دنیا کې ووالو الله عز وجل په هغه دنیا کې به خکر لخري ور کوي دې انتقام اخلي الله دومره عادل ذات دی نو سورې نحل کې یو شپه عقاید الله د غیر مسلمو ذکر کوي یو شپه صفات ذکر کوي شپږم صفات دا ذکر کړي دي چې دا انسانان به ظلم کوي چې هر څوک ظلم کوي الله عز وجل ګوره به دې خلکو په سب کې درو چتای حیوان بم نه کوي دا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي دیو په د ظلم د وجه نه زنانه الله عز وجل یو سړی جهنم له بوتلو یو فرق د قشنه غو کوړه راغی ورته ویل چې په دمه انت خرچه کا مالک لی ویلي او بار پیوړه ظلم به هیڅ وخت کې پچارویم نه کوي حتی تر دې پوری شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فرمایي او د قشن خطیب شیرونی دا خبره ذکر کړی دا وی چې کله د سړی په دې کور کې اوچرګرا لیکن دغه د خوراک دغه د اسکاک په خپل ټیمه تنظیمونه کې وی پورزه قیامت لم یکن من المحسنین دا انسان بل د نکانو په سب کې اوچت نه کې د نور خلق په سب کې به اوچت تو ګر څومره ظلمونه کې په خپل اهل دی تو ګر څومره ظلمونه کې په خپل ماتحت دی تو ګر څومره ظلمونه کې په خپل رعیت دی تو ګر څومره ظلم په خپل ځامن وکي د توحید او سنت عقیده پر خودل او په بل طرف باندې روانه دي یا ایها الذين امنوا يد ایمان والو قوت کې خپل ځانونه او خپل اهل ظهورنا امامنا وسيدنا امام قرطبي رحمه الله فرمایي اي بتعليم الكتاب والسنه ظالم قران او سنت ارشادات زدکا د خپل ببلم د قران او سنت ارشادات زدکا د خپل بچولم زدکا د هغه خلکو نه لری کا چې هغه قران او سنت نه لری کوي په بل طرف باندې دي